صوبان رضی اللہ تعالی عنہ روایت کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی د خپل امت لجن قومونو څخه خبر لرم چې د قیامت په ورځ به د سپینو جګو غرونو په څیر د نیکو اعمالو سره راشي، خو الله تعالی به د دوی دغه نیکو اعمالو ته هیڅ نظر ونه کړي، هیڅ ارزښت به ورنه کړي. صوبان رضی الله تعالی عنه وویل: یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، دا خلق خو موږ ته راوښایه ترڅو موږ د دوی په څیر نشو، موږ خو نه پوهیږو. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل: دوی بل څوک نه دي، همدا ستاسې وروڼه ستاسې له قوم او نسب څخه به وي. ستاسې په څیر به شپې هم رڼوي، تهجد لمونځونه به کوي، خو چې کله به له خلکو جلا په حرامو وربرابر شول نو ایله به یې پرې نه کوله، د حرامو او حلالو ترمنځ به یې توپیر نه کاوه. دین دنیا، دین دنیا د اسلامي خبرولو لړۍ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه عدد ما في علمك وعدد ما تحب وترضى. دا پښتو تلویزیون د دار لپتا د خبرونې ډیرو درنو قدرمنو عزتمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هر چیرې چې یاست الله جل جلاله مو په خپل پوره حفاظت کې ولره. درنو قدرمنو عزتمنو لیدونکو، د پښتو تلویزیون د دار لپتا نوی موضوع مو تصوب ته ځانګړې کړې ده. ډیر درانه او قدرمن لیدونکي له موږ نه د دار لپتا په خپرونه کې د تصوب په اړه باندې بېلابېلې پوښتنې کوي. نن مو پتیلې ده چې د همدې موضوع په اړه باندې تاسو درنو قدرمنو لیدونکو ته بېخڅن معلومات درکړو. نو خدای جل جلاله دې وکړي چې د خپرونې تر پایه پورې راسره اوسېږي، او د خپرونې له میلمه محترم مولوي صاحب عبدالتواف حنیف صاحب نه کومې پوښتنې چې د تصوب په اړه لرو تاسو هم راسره غوږ اوسېږي، او د خپلو معلوماتو تومنه او د خپل علم کچه مو لوړه کړئ. درنو قدرمنو لیدونکو، تصوف د انسان د باطنی یا روحاني شخصیت د پیژندلو او هغه ته د سیقل او ودې ورکولو هغه خاص اسلامي روش او تګلاره ده چې انسان ته د الهي معرفت او روحاني عروج لارې چارې ورښایي، چې دا د انسان د خلقت اصلي مقصد او مرام دی. لکه د الزاریات د مبارکې سوري په 15 آیت کې الله جل جلاله فرمایي: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، یعنی ما نه دي پیدا کړي پیریان او انسانان مگر د عبادت لپاره. چې مفسرینو د ليعبدون کلمه په ليعرفون تفسیر کړي، چې د خلقت اصلي موخه او په ډاګه څرګندېږي. دا حقیقت چې د پیژندنې یا معرفت مفهوم ورکوي، او له دې څخه د رسیدو اغیزمنې لارې چارې عرفان او تصوف مسلک دغه مرام او مقصد ته چې د خدای جل جلاله پیژندل تینه هدف ده، یو انسان په ډیره اسانه توګه رسیدلی شي. نو درنو قدرمنو لیدونکو، چې د تاسو د انتظار شیبې اوږدې نه کړو، راځو د موضوع پیل محترم مولوي صاحب نه کوو، خو دومره یادونه کوو چې د تصوف او عرفان مکتب او د هغه اساسات د بشر د تصوف د تاریخي منشي په باب په کلک باور ویل کېدای شي چې د معنوي او عقیدوي ژوندانه د یوې نه بېلېدونکې برخې په توګه پاتې شوی دی، او پخواني امتونو او د ټولو سموي ادیانو پیروان د خپلو روحاني تندو د رفع په خاطر د تصوف او عرفان په لاره تګ کړی، چې په قرآن مجید کې دا حقیقت موږ ته په تکرار سره د ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم بمبارك كلماتو كي بيانوي، يعني ما هو غي تدا كتاب علم أو حكمة بزريع پاك وغرزول. نو درنو قدر منو ويزت منو لدنكو دا حقيقت دا چه دا تصوب منشا أو مبدأ بحق لا چه ويل كي چه تصوب لا اسلام نمخي هم وجود لار
پدی اړه له محترم مولوی صاحب نه واره خو را به شو محترم مولوی صاحب ته لمړی ښه راغلاست په استریم شه محترم مولوی صاحب ډیره مننه شکریا خدا صاحب استاسو نه او استاسو تلویزیون د ټول لیکن ډیره مننه کوشي ورونو ته د اسلامي معلوماتو په څنګه څنګه کې بیا هغه معلومات مرکوي چې هغه د اسلام سره اړین دي او اسلام سره تعلق لري او د اسلام یعنی مغز او بنیاد دی چې هغه عبارت د تصوف نه نو تاسو نه هم ډېره مننه کوو چې موږ ته هم دعوت راکړو او خپلو ګرانو وروڼو ته یو څه ناڅه معلومات په لاس باندې ورکړو. مننه محترم مولوی صاحب. کتابونه چې سړی پاڼې اړوي راړوي نو کتابونه اکثره لیکلي دي چې په اسلام کې د تصوف لومړنی بنسټ ایښودونکي په خپله د انور صلی الله علیه وسلم چې د بعثت او رسالت د منصب څخه مخکې د باطنی اسرارو د موندلو او روحاني عروج ته د تفکر لپاره هر کال یوه میاشت د حرا غار آسمانونو په خلقت کې د ژور تفکر او ذکر له لارې ځان ته د الهي معرفت دروازې او عظیم خالق ته ځان ورنږدې کوو تر هغه چې د حضرت جبرائیل علیه الصلات والسلام له ملاقات سره مخ شو او هغه څه چې د رب العزت لخوا ورته حضرت جبرائیل علیه الصلات والسلام راوړي وو په هغو باندې وبسولل شو او د دواړو جهانو سردار او اقاتل نه جوړ شو. نو که لومړی درنو قدرمنو لیدونکو ته د تصوف په اړه باندې په لغوي او اصطلاحي معنا باندې خبرې وکړو. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله مولانا العظيم وقال تعالى والصافات صفا صدق الله مولانا العظيم وقال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم وعاءين من العلم أما أحدهما فبسسته فيكم وأما الآخر لو بسست فيكم لبل لقطع هذا البلعوم يعني الحلقوم أو كما قال أبو هريرة رضي الله عنه. محترم ورنو داچي محترم أخونزاده صاحب پختنه وکړه چې تصوف په لغت کې څه ته وایي او په اصطلاح کې تصوف په لغت کې مطلق د صفا والی نه دی یا د صوف نه دی. صفا دا معنی چې تصوف ته ځکه تصوف وایي چې انسان باطن په دې کې لکه څنګه چې اخونزاده صاحب ورته اشاره وکړه چې ویزکیکم دا پیغمبر ته ستاسې باطن تصفیه کوي ستاسې باطن د باطلو عقایدو نه د شرکیاتو نه بدعاتو نه او قسمه قسم خصایصو رذایلو نه پاکوي. نو تصوف چې دی په لغت کې مطلق ویل کیږي صفا والی ته چې د انسان باطن صفا کوي او په اصطلاح کې تصوف صوفیان او تصوف عبارت دی تصوف چاته ویل کیږي الذین او صوفیان الذین صفوا عن الاهویة المضلة تصوف او صوفیان یعنی تصوف هغه چاته ویل کیږي په اصطلاح کې چې هغه کسان ته صوفیان ویل کیږي او تصوف ویل کیږي چې هغه کسان چې د هغوی باطن د هغه اهویه یعنی د خواهشاتو او ګمراه کننده نه چې انسان ګمراه کوي هغې نه پاک وي او وسبکو عن الاخلاق الردیه دارنګې دوی تیریږي د اخلاقو ردیو نه او رذیلو نه او دوی داخل شي په زمره د ابدالو کې او د اهل ولایت کې او دوی ځان موصوف کی په عینیت باندې په وجه د اختصار باندې او په اخلال باندې په یره باندې چې په سامت او په ملال باندې. د تصوف چې دی په اصطلاح کې یو علم دی چې حاصلیږي د هغه مشایخو نه چې هغوی ته متصوفین ویل کیږي. بیا یو صوفي دی یو چې دی متصوف دی نو دې کې فرق دی چې صوفي چاله ویل کیږي او متصوف چاله ویل کیږي. خو به هر حال تصوف د صفوال نه دې آیات لاندې مفسرین لیکي چې یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقین یا د ایمان خوندانو د الله نه ویریږي او شهید صادقانو سره. نو دلته اتقوا الله تقوا کله په انسان کې راځي تقوا په انسان کې اعلی راځي چې د انسان باطن د خصایصو نه د رذایلو نه هغه خوینه او هغه خصلتونه چې هغه الله ته خوښ نه دي
هغه پیغمبر علیه السلام ته خوښندي هغه نه صفا شي دغه کس ته صوفي ویل کیږي او دغه کار تصوف بلل کیږي. نو محترم حضرت صاحب دغه د تصوف یو لنډه مختصره ترجمه شوه. البته د تصوف ترجمې چې دي تقریبا نوي معناګانې د تصوف کتابونه کړي دي شي ورونه به هغه یو معنا چې کیږي بله دوله به تنیره شي. د تصوف بعضې علماو داسې ترجمې کړي وي صوفي دا معنا چې په سب د جماعت کې به همیشه ولاړي. یو سړی که 50 کال یې په تصوف کې تیر کړي او یو جماعت نه لاړه دا صوفي نه بلل کیږي. یعنی صوفي دا معنا چې باطن به ما سوا د الله نه خالي د الله ذکر د الله مینه د الله معرفت لکه څنګه چې تاسو وفرمیل چې الله فرمایي چې وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اي ليعرفون. معرفت دا عبارت تصوف نه مننه محترم مولوي صاحب. درنو قدر من لیدونکو لکه محترم مولوي صاحب چې د تصوف رښتیا هم ډېرې معناوي دي لکه حضرت امام ابو حنیفه رحمه الله تعالی علیه نور مشایخ و شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله تعالی علیه هغوی بیلابیلې معناوې کړي دي خو هدف تینه یوازې یو شی راوځي چې هغه څه چې ده خپل خالق ته قرب او تقرب ده. د تصوف د حقیقت په هکله ډېر قرآني مبارک آیاتونه هم شته چې د شعرا د مبارک کې سوري اته اتیایم سورت هم ده. الله جل جلاله فرمایي چې یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. نو همدارکم نور ډېرې قرآني سپارښتنې هم شته. نو د رسول پاک صلی الله علیه وسلم د مبارک ارشاد له مخې نه چې د هر شي د پاکولو لپاره یو پاکوونکی وي نو د زړه د پاکولو ذریعه د الله جل جلاله ذکر او یاد چې د تصوف هغه اصلي مقصد هدف او مرام په همدې باندې راڅرخیږي. محترم مولوي صاحب کره شو شاید چې درنو قدر مو لیدونکو به تصوف پیژندلی وي چې یعنی څه د تصوف دغه طریقه د منهج څنګه رامنځته شو؟ دا خو مخکې حدیث ما بیان کړ چې حضرت ابي هريره رضی الله تعالی عنه چې د پیغمبر علیه السلام په صحبت کې څلور کاله تیر کړي هغه خپله فرمایي وي ما د پیغمبر حفظت من رسول الله صلی الله علیه وسلم ویا عین من العلم. ما د پیغمبر علیه السلام نه دوه لوښي د علم زده کړل. یو لوښی چې هغه د شریعت لوښی دی بل د معرفت او د تصوف لوښی دی چې طریقت لوښی دی. نو دغه تصوف چې دی نو خپله حضرت ابو هریره صاحب فرمایي هر چې یو د هغوی نه دی هغه ما په تاسو کې خور کړه که دا بل خور کم نو زما مری به غوسې شي یا به مری مې خلق غوسې کړي. نو دومره سخت کار دی ځکه چې دا د باطن علم دی او د باطن په علم باندې هغه خلق پوهېږي چې د باطن سره تعلق لري. نو دې وجه باندې د تصوف منبع او د تصوف سرچینه چې ده زموږ اساس حبیب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی چې یو خوا د شریعت لار ته راپاتې شو موږ ته بل خوا د طریقت لار ډېر ښه. محترم مولوي صاحب راځو دې ته چې درانه قدرمن لیدونکي له بېلابېلو ځایونو نه هر وخت موږ سره اړیکې نیسي په دې اړه باندې بعضې خلکو خپل زهرجن تبلیغات د تصوف په اړه باندې کړي دي. نو که د تصوف د منقبت او د تصوف د سپېڅلتیا معنا هم چې ورکوي او د تصوف د اړتیا په هغه ضرورت له مخې نه چې تصوف یعنی بیعت دا